د سمین میډیا یوټیوب چینل ډیرو قدرمنو لیدونکو سلامونه او نیکې هیلې په دې هیله چې روغ جوړ خوشحاله بایاست. دوستانو دا کندهار دی او په کندهار کې عینو مینه. راځئ دوستانو نن مو په عینو مینه کې یو ډیر جالب ځای ته بوځم، د داسې ځای چې په ورتګ اتمن ارزي. راځئ د خیر. دوستانو لکه څنګه چې مې درته ویلي وو چې په عینو مینه کې مو د خوراک یو ډیر جالب ځای ته بیان. دوستانو دا جالب ځای په کندهار کې د اولې فوارې څخه مخ پر لمر خطه باندې د ملکو بغل ته فرینډز برګر. دا په کندهار کې د فرینډز برګر یو کوچنی خوراکي د خدماتو څانګه ده. د فرینډز برګر څانګې په کندهار کې څو دانې دي، خلک د خوراک څونه راځي دي. فرینډز برګر په خپل مینیو کې نور کم خوراکونه لري. دا به تاسو ته وروسته معلومات درکړو. تاسو راځئ دوستانو د فرینډز برګر څانګې ته. دوستانو لکه څنګه چې ما مخکې درته ویل چې د فرینډز برګر په مینیو کې نور څه شته. دا د ماته هم مینیو په لاس راغله دوستانو، او ستاسو په مخ کې مینیو شته. تاسو وینئ زنګر برګر دی. د زنګر برګر قیمتونه به تاسو ته معلومي دوستانو. په بازار کې د زنګر برګر قیمت یا په عینو مینه کې د زنګر برګر قیمت 100 افغانۍ دی، او د فرینډز برګر د زنګر برګر قیمت 100 افغانۍ دی. او یو بل ډیر جالب شی چکن کټاکټ دی. دا کومنی خوړلې دوستان تاسو اتمن راسي د فرینډز برګر د خوراکي خدماتو ته. چکن کټاکټ ډیر جالب دی، او تر هغه جالب دا چې یوازې په 100 افغانۍ دی. او یو بل چکن سمبوسا. چکن سمبوسا یو ډول سمبوسا ده چې د سمبوسې په منځ کې د چرګ غوښې دي، او لاس دانې یو خوراک دی، او یو خوراک په 100 افغانۍ دی. دوستانو موږ به د فرینډز برګر د مشتریانو سره هم وغږېږو چې د دوی د خدمات څخه په کومه اندازه راضي دي، او د فرینډز برګر یو څاڅکی په زیان یې هم په تاسې باندې وګورو. تاسې راسره اوسئ.
دوستانو تاسو وینئ چې په فرندز برګر اشپزخانه کې یو وروسته به د اشپزانو صاحبانو سره هم وغږېږو. اوس دغه یو استاز کړایي ته نه پوهېږم چې شور واچول. استاز لومړی لیدونکو ته ځان ور معرفي کړه او بیا معلومات راکړه چې شور واچول کړایي ته. زه نعمت الله یم. دا د چرګ سینه ده. د چرګ سینه ده. هغه په مینیو کې چې نوم کټاکټ دی. کټاکټ. دوستانو دا هم یو خوراک زنګر برګر دی، فرند زنګر برګر. دا د چرګ د غوښو، د سلاتو، د چپسو او دغه کوچني سمبوسې څخه جوړ دی. وروسته به بیا د مشتریانو سره هم خبرې وکړو چې د فرندز برګر ذایقه څنګه ده. د اوس دپاره تاسو دوستان یوازې د لیدو څخه خوند واخلئ. دوستانو تاسې ولیدله چې د چرګ سینه یې سره کړله په غوړو کې. موږ به د برګر استاز ته راسو. استاز جوړ په خیر که لیدونکو ته ځان معرفي کړي. زما نوم چې دی محمد فرهاد دی. اوس فلم به دغه فرند برګر کې استازي کوم. ښه، ډېره مننه. استاز په دغه کړایي کې موږ ولیدله چې د چرګ سینه سره کړله، بیا یې تاسې ته راواړول. دا په دغه یوه برګر کې څو ټوټې دغه د چرګ سینه ږدي؟ په د یوه برګر کې نو دا خو کوچنۍ او غټ ټوټې پکښې راځي، نو انشاءالله ښه خوندور. ښه، څونه برګر د ورځې پخوي استاز؟ د ورځې نو 80 سي سل سي. او دغه استاز چې اوس چې پر اچوي دا څه شي دی؟ دا چې دی ماینیز دی. دا ماینیز دی دوستانو. ماینیز د څه شي څخه جوړیږي استاز؟ ماینیز چې دی کرم دی، شیدې دی، هګۍ دی، ملایې ده، نو دا رقم داسې نور مواد هم دي. او دا استاز د دغه په اړه کوم لیدونکو ته معلومات ورکړي؟ دا چې دی سټیک کباب دی. دا د چرګ سینه ده خو په خشو راغوستې. دا هغه رقم ده خشو مزه. ښه دوستانو، دا سټیک کباب دی. مخکنی کټاکټ و، اوس دا د برګر ورڅخه اماده سو انشاءالله. استاز په برګر کې بل څه چې یو خو دا ډبل روټي ده، پر مابین یې دوه ځایه کوي، په منځ کې د چرګ سینه ورکښېږدي. سینه ده، دغه ماینیز دی ورسره، او په سلاتې سره دغه ماینیز دی، سینه ده او بادرنګ دی ورسره. بادرنګ دی مطلب ترکاري چې ورسره ده. سلات کچپ دی، کچپ نشنل کچپ دی. سلات ورسره دی. دوستانو دغه چې تاسې وینئ استاز اماده کوي، دا یو برګر دی. دوستانو تاسې ولیدله چې استاز برګر اماده کوي. په ډبلوټي کې د چرګ سینه کښېښول او د چرګ غوښې خورا ډېرې وې. د هغه تر څنګ ماینیز و او وروسته یې په منځ کې سلات هم، وروسته بیا دوی کیچپ او چپس دا هم ورسره یږدي. دوستانو ما مخکې تاسو ته یادونه وکړله چې د دې برګر قیمت 100 افغانۍ دی. ما چې په بازار کې د برګر قیمتونه لیدلي هغه 170 افغانۍ، نو نه پوهېږم چې دوی ولې دا دونه ارزانه ورکوي. دوستانو یو شی چې ما په فرندز برګر کې ولیدی هغه دا دی چې مجهز اشپزخانه، پاک اشپزان او خوندور اشپزي. وروسته به بیا وګورو که مو وکولی سوی چې د فرندز برګر مشتریان وپوښتو چې د فرندز برګر د خدماتو څخه په کومه اندازه راضي او د برګر ذایقه او قیمت یې څنګه دی. دوستانو بیا هم ښه راغلاست. دغه اشپزخانې او دغه اشپزیانو ته چې سړی وګوري وږي کېږي. موږ یې وږي کړلو. موږ ورته ویله چې موږ وږي سوي یو، معلومه که بیا به نور د دوستانو سره بیا وروسته خبرې کوو. زموږ سره اوسئ. د فرندز برګر د مشتریانو سره به هم غږېږو چې د دوی د خدماتو څخه څو فیصده راضي دي او څه شی ډېر نوشیجان کوي. تاسې زموږ سره اوسئ. دوستانو را بسو د فرندز برګر د مشتریانو څخه به د یوه مشتري سره وغږېږو چې د فرندز برګر د خدماتو څخه څومره راضي دي. زه به بیخي د دغه اول مشتري سره وغږېږم
السلام علیکم جوړ بخیر السلام سره څنګه یاست؟ څنګه جوړ بخیر خیریت دی سلامت اوسې زه به هم ستا څنګ ته کښېنم د دې دپاره چې که مې بیا ګولم ولم خوړل د سمین میډیا یوټیوب چینل لیدونکو ته که دې لومړی ځان معرفي کړي مهرباني. مننه سلامت اوسې. رحیم الله فضلي یم یو تن د کندهار اوسېدونکی. فضلي صاحب فرینډز برګر ته د کومه ځای څخه راغلی او هدف دې یوازې دا و چې فرینډز برګر وخورې او که عینه مینې ته د تفریح دپاره هم راغلی وې؟ والله چې حقیقت سي زه د دغه فرینډ برګر دپاره راغلی یم. د ښار د کوم ځای څخه؟ د شپږمې ناحیې اوسېدونکی یم. د مومند روغتون سره مې کور دی. یعنې د مومند روغتون د ساحې څخه یو د فرینډز برګر یو مشتري راځي. راز په څه کې دی فضلي صاحب چې د دومره لرې ځای څخه ورته راځي؟ اول خو مازدیګر کله کله زه راوځم. فاسټ فوډ په صورت عموم کې داسې یو شی دی چې هغه یو اپیټایزر هم ورسره اشتها راوړونکي خواړه لکه مثال د خبرې دا چپس دي. بیا په داسې حال کې چې د دوی د برګر ذایقه هم ورسره ډېرې نو سړی مجبوره کوي چې د لرې ځای ورسره راسي. فضلي صاحب یوازې چې د فرینډز برګر نوشیجان کړی دی او که دلته ما څو خدمات ولیدل چکن کټاکټ دی او چکن سمبوسه ده او برګر دی دغه کټاکټ چې هم خوړلی دی؟ بلې و ټول مې ټرای کړي دي. ښه په ټولو کې برګر ښه دی او که ټول ښه دي؟ ټول ښه دي خو زه ډېر د برګر څخه استفاده کوم. د سمین میډیا یوټیوب چینل ډېرو قدرمنو لیدونکو دا د کندهار عینو مینه ده او په عینو مینه کې د فرینډز برګر د خدماتو یو کوچنی څانګه. زموږ د فرینډز برګر یو مشتري او د کندهار ښار یو اوسېدونکی د شپږمې ناحیې څخه د دې لپاره راغلی و چې د فرینډز برګر نوشیجان کړي. راسره اوسئ دوستانو. بیا هم فرینډز برګر او د فرینډز برګر یو څو تنه مشتریان تاسو وینئ چې دوی ته نو د فرینډز برګر زه فکر کوم ټوله مینیو پرته ده په اصطلاح. راپسې د یو ورور څخه به وپوښتو چې د کوم ځای څخه راغلی دی او د فرینډز برګر خدماتو څخه راځي دی او که یا؟ جوړ بخیر. جوړ بخیر بخیر صحت مو ښه دی؟ سلامت اوسې. لیدونکو ته نوم یاد کړه. نوم مې احمد ولی دی. دوستانو د احمد ولی څخه به وپوښتو چې فرینډز برګر ته د کوم ځای څخه راغلی دی؟ فرینډز برګر څخه نو زموږ اصلي ځای چې دی په میرویس مینې کې دی چې په اتمه ناحیه پورې مربوط دی. د هغه ځای څخه راځو نو په هفته کې 2 ورځې 3 ورځې حتمن ورته راځو. نو حتمن نن به عینو مینې ته راغلی وي او بیا به وروسته فرینډز برګر ته هم راغلی وي. د فرینډز برګر د خدماتو څخه راځي او د په خوړو کې د کوم خوړو څخه ډېر خوند اخلي؟ لکه تا چې وله د جمعې په ورځ نو رالو نو ملګرو ته مو وویل موږ زه یو ځای یم دغه ملګري کله کله دلې راځو نو ما نن د جمعې په ورځ به هم خوراک دلې وکړو. انشاءالله خوراکونه ښه ډېر ښه عالي خوراکونه دي ښه خوراکونه دي نو ګرده خوراکونه ښه خوراکونه دي او ګرده مو خوړلي. فضلي صاحب مخکې د کټاکټ یادونه وکړله او بیا د سمبوسې یادونه وکړه وروسته بیا ویلې چې زه خاص مینهوال د چپس یم. زه فکر کوم تاسې بیا د کټاکټ مینهوال یاست. د کټاکټ هم ډېر مینهوال او دغه سټیک کباب چې دی د دغه هم ډېر مینهوال دي او خپله د دغه مو زیات مو خوښ چې ده. ډېره مننه تاسو نوشیجان. دوستانو زموږ دغه ورور بیا د کټاکټ مینهوال مخکې فضلي صاحب ویل چې زه د برګر شوقي یم او دا ملګری چې و دا بیا د کټاکټ او زموږ دا بل دوست بیا سمبوسې پرتې دي فکر کوم دی بیا د سمبوسو مینهوال دی. تاسې راسره اوسئ دوستانو. دا فرینډز برګر دی. نوشیجان. دوستانو بالاخره زموږ اډر هم راورسېدی. زه به اول که څه د دغه تیزابي شیانو سره زه ډېر جوړ نه یم. دغه یې هغه سمبوسه ده. د سمبوسې منځ نو دوستانو بس ښه د خوندور د چرګ د غوښو څخه داسې ډک دی. زه به یې ښه دی خوند وګورم چې بیا به تاسو ته هم ووایم دوستانو چې خوند یې څنګه دی. دوستانو ډېر خوندور دی. ډېر خوندور دی. یا رقم یوه ورځ وخوړئ بیا فکر نه کوم چې چندان به بل فاسټ فوډ وخورئ. ډېر خوندور دی. دا نو هغه د سمبوسه ده دوستانو
او وروسته بیا د برګر خوند هم ګورم او بیا تاسو ته وایم چې په دې ارزي چې راسئ او که یا دوستانو موږ د سمبوسې ذایقه وکتله دغه نو سټیک کباب دی سټیک کباب یې هم د چرګ د سینې څخه جوړ دی او ډېر خوندور دی دوستانو ډېر ښه دی او دغه بیا کټاکټ دی دوستانو کټاکټ نو موږ ولیدی چې پخوي یې اوس بیا خوند وګورو چې خوند یې څنګه دی ورسره معلومېږي نه دا اوس چرګ دی که مغل ډېر خوندور دی دوستانو کټاکټ یې ډېر نامي دی سټیک کباب یې ډېر ښه کباب دی او سمبوسه خو نو ډېره عالي ده د فرینډز برګر د یو بل مشتري سره به هم وغږېږو چې د فرینډز برګر د خدماتو څخه په کومه اندازه راځي دي سلام جوړ بخیر وعلیکم السلام ستړي مه شئ ښه صحت مو ښه دی په خیر یاست سلامت اوسئ ډېره مننه زه به خوراک هم کوم مهرباني نوش جان اوسه نوم راته یاد کړه او د فرینډز برګر ته د کومه ځای څخه راغلي یاست د کندهار د کومې ساحې څخه عبدالبصیر طهوري یم د فرینډز برګر یو تن مشتری د نومینې اوسېدونکی یم بیخي یو عادت راته ګرځېدلی دی چې په هفتې کې باید یا په اونۍ کې زه یو ځل حتمن دې ځای ته راسم ډېره مننه موږ دوستانو ته د برګرو سټیک کباب و سمبوسې و د کټاکټ په اړه معلومات ورکړئ د څه شي ډېر زیات مینهوال دی دا ټول هغه شیان دي چې هېڅ شی د چا داسې نه دی چې نه خوښېږي هر شی داسې په اعلی کیفیت سره جوړ شوی دی کې برګر دی کې کټاکټ دی کې سمبوسه ده چپس یې دغسې بهترین چپس هر څه اعلی کیفیت سره جوړ دی ښه خوندور شیان دي ډېره زیاته مننه ما مخکې لیدونکو ته یادونه وکړله چې د زنګر برګر قیمت 100 افغاني دی او د فرینډز برګر قیمت 100 افغاني دی هغه 100 افغانو والا برګر جوم خوړلی دی او د فرینډز برګر جوم خوړلی دی چې دا ذایقه سره پرتله کړي چې هغه د 100 افغانو برګر دی او دا د 100 افغانو او که یا په ذایقه کې سره یو شی ذایقه یې تر 100 افغانو والا هم بهتره ذایقه لري ځکه چې کابل ته زار کله ځمه کابل کې 100 افغانۍ 200 افغانۍ کوم زنګر برګر چلته ورکوي تر دې کیفیت ډېر ښه دی د دې خو بهترینه کیفیت دی ښه خوندور شی دی ذایقه یې تر هغه ډېره ده یعنې په 100 افغانۍ بیخي ارزانه دی بیخي ارزانه دی انشاءالله او کټاکټ و سمبوسه و سټیک کباب هر څه یې هغسې ارزانه دی سمبوسه ده کټاکټ دی چیپس هر څه ښه خوندور ښه ذایقه لري هر څه یې داسې منظم سیسټم دی ښه غذا ده هوا ده ښه چاپېریال لري ډېره زیاته مننه وسیر خان تاسې برګر نوشي جان کوي دوستانو دغه سټیک کباب دی د دې 5 سیخه یو خوراک دی دوستانو دغه سټیک کباب دی د دې 5 سیخه یو خوراک دی او یو خوراک په 100 افغانۍ دی او دا کټاکټ هم د چرګ سینه ده مخکې موږ په اشپزخانه کې ولیدله چې دا اشپزانو پخوله ذایقه یې ډېره عالي ده ډېره ښه ده او دا سمبوسه چې ده دوستانو دا سمبوسې منځ ټوله د چرګ د غوښو ډک دی دا 10 پیسه یو خوراک دی او خوراک یې په 100 افغانۍ دی موږ یې تاسې ته په اشپزخانه کې برګر هم ښکاره کړي برګر یې د چرګ د غوښو څخه زه به دغه سمبوسه وخورم او دا یې برګر تاسې ته ښکاره کړم دوستانو دا اوس زموږ د نن ورځې خپرونه چې د سمین یوټیوب چینل د خوا څخه فرینډز برګر ته ځانګړې شوې وه په دې هیله چې د سمین میډیا یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ د ملګرو سره یې شریک کړئ او زموږ د نورو خپرونو د لیدلو څخه هم خوند واخلئ تر بیا ښې چارې